Questo cerca il niuccio tu. Mamma, tata se tante canzele și Tata, tate canzel cealucu. ruc Stap, kasam ne sta pe sar ce ți-o khabar ughi za te khon ra walam. Bas kasam pe khodi ta ka. بادام مې وي خپل هغه یار سره خو سم میړه سره کوي که یار وي هغې سره خو سم پنشمنټونه کوي سم درته کسان ناست وي ما له هغې سره خو زه کومه دا غویوم پکې د سړي بچی نشته مانا بې عزته وایه که څوک ما باره کې خبرې کوي سمې بې عزته نه زه خو او که تا ډاډېږ وم بې عزته وم ځای سره دا اوس اره پسې نو روف او د جار کنسې ده دغه څه میسج وکړه اسلام اسلام اسماعیل وهاب نواب نو بیزه تا وای سمونه مو خوچا نه ډاری ګونه کانا مرګور سمونه خروس کو خپل خروس کو خپل د بل چا ورو ک کنزل مار دی ځان ته دی کنزلی چاله نه ورزی دی موبایل کې دا وا واز دی دا ولی اوال لگی قسم زبس دان بس دا آیفون کې می ټیک ټاک ډیلیټ کو دوباره آیفون کې سیم اچو ما وا چوکن اوس نه د سهار ټیم اوس نه ستیم بیا به ټیم خراب پی مرګر وډا پر راو خا ډا پر راو تا ته خو ایم کې راغې ایم کې خود درته پلی وکړه کنه نو یا ایم کې نو د دې دوی خلاف خو پلی نه کوي دا یتیمانان ناشتو او چې ګره می چې خوان غیا چې زمو ستا می چې به خوان کو آی تی معنا ناس نو غنی بیا را د غټ لی ډونه را کو گایز ډبل کې ګولان ولي گایز درې کسان درې ګولان دوا کسان نو دوا کسان گایز دوا کسان دوا کسان دوا کسان بدل دوا ګول ولي کنه ګایز ګول خو ولي قسم دې زما پنځو مش په کوم گیم دې چې څوک ماته ډبل نه خلاص شوی قسم یو کس بل دا بیا به مار کې سشوا بیا مار کې سشوا تاسو څه سوچ کوي چې ډبل نه خلاص شوی یې زرم نه کیږي که څه کیسه ده مرګر غون ډبل ټیپ کوي خو دا ابو بکر هغه ته مسنګ عزت ورکو هغه سلام ما جو محمد دی خوا تکا ولا ما دې درې پیر او چات ګو ما نه او چات وا ما دې عمر پوي شو نه خدي مې کو تا او ویش هغه ما دې ختم شو هغه ډیر کنزلی وې او بس دې ویش خوې چې لګو اکاونټ خلق نوی نوی بس دې ټیک ټاک پری دې ګوره مونږ نه کسان راغلي اوس مونږ ته پری دې سو کانا او کنه زمونږ یو کې کلاک فالوور دي مونږ سره مینوالم ډیر ناس وی مونږ ته پری دې د ټولا د مړي چیتا خو بیٹي لایف پری دې چیتا خو بوډا شو قسم دې چیتا خو ډول کې په بغا ګول ډول کې مالو قسم دې چیتا خو اوس بډی ساری بوډا غټه خېټه اندا چیتا خو ډیر باغلی دا ټول ز پی جنما دا ټول ز پی جن دا ټول کاغ واغو دا چیتانه دې دی په ډول کې غوګول تا دا کسان خیم کنه نو بل څوک دی خا عالمگیر بچین چی چلورا پینډای کې عالمگیر هغه بچین چی چلورا تا دا کسان خیم زه تا د کسان خیم نور په کوم فیمس اوس دوی کینګان شو اوس وای برانډ یما اوس کینګان شو کینګ نه زما دا اوس ټول کینګانو برانډان شو اوس کینګانو برانډان ټول کینګ شو ویډیو برانډ شو ویډی کینګ نو برانډ نه کوټی خبره نه کوي پوسکیت نه ولي کینګ نه بغیر ټیک ټاک وې څه شي دا ټیک ټاک څه شي دی دم ټوب دی ها مالی په کې الله نه پېم قسم دی دا غو دم ټوب دی قسم دی زما ویډیو غني څومره فاریو ته زی ما ټوله پرایویټ کړې
محمد ورشه ځان په وغایا دل ته ماته د خلک کینګ مینګ مدي کنه کا مازغه کار نه کوي رور ویچی تا کینګ دی مونږ ول تاسې د کرام نه اوس صحیح شو ماوی ابو بکر ما خپل ویډیو غان ایم پرایویټ کړم راسته کوم وخسام کار دی کو زه خپل ټیک ټاک پرې کړم زما چې زیات نه زیات وخت شي کنه زما با سرور میشته بس نور ټیک ټاک لایف غنی زه ویډیو ورکم زما ویډیو فار یو ته زی زما ویډیو ګوره 30000 40000 لک 2 لک 15 لک تم پوه شو زه ویډیو هم نه ورکم زه ویډیوګانې نه ورکوم زما ویډیوګانې چیک زه نه ورکوم ګنې زه دوبۍ کې ناست یم دلته ولې نه شم سازوه ښایسته خو نه ورکوم ما ګناره زړه مې اخرت خوشته کړ دا ډېره سخت قیامت په ورځ به خبره وړیفې هغه خلک به حساب کتاب نه به راغونډو نه مخکې هغه به جهنم ته غزارئ حساب کتاب به هم دې نه کوي څوکه چې یو سړی تصویر وباسي او بر ورته ولاړي او مونږ هغې تصویر دونه سخته ګناه ده مونږ خو هغه کوو ویډیوګانې سازو زه چې مور تا به خپله پارټي سازه کوم ایفې علي شه دواره هغه په کېږو د حیا صادر مرګرو غونډه بټې یم ایفی سوی ام دلا دبل راغی گایز دب مگرو چار کسان چار گولان دی خواه چار کسان چار ایفی نن دی نت کار نکر چار کسان چار گولان دی خواه مگرو چار که مارا دا غیر دبا تیب تاو گوره یارو زمون چې تبلیغ خبرې کوي بګې به درته څوک دا بالټی په من کوي دا داسې خلک سلور کسان سلور ګلان ګورو دا بالټی په کوي یا اغي بل چا سره گیم پلی کو نه کم گیم کسان نو نت دې کار نه کوي اف نت دې کار نه کوي مړ په دې کې دري کسان دبر په خوا ختم شوی وي دري کسان دري کسان اے ډبل دې په خوا ختم شوی درې کسان نور ایفی تا سر هغه خوند دی مانی تا سر چې د انګلینډ ملک خوند کوي چې د انګلینډ ته لاړ شي ستا خو دنیا مینوال دی کنه یو خو به دی بوزی ای ابو بکر روبال نه لري مونږ زاید راوچت راوا خو بیا مونږ ور سره مخ پټ کو ګل شو ګنا ده یار کنه راخلی مینوال زما چیرته دی مړه نیٹ دے کار نہ کئی مارا زندہ آباد نے کا چھے دے روڑ زوائیم گناہ دا غی غریب سلامت مارا سے نا آغا بھی ہم دکی کا نا آغا بھی ہم سکی آغا بھی پیلا پیار محبت کوی چکل ما چاہ کرا گیر کی بے روستو میں
net te car na gai wala kam chiri na kada ba wala kna de ma pala fakh me ma ma dir ma dir galat galat khat efe cheski ma de dir galat galat pare pare di net te car na gai efe Abu bas sa urcam. Ale ce-ai gura, umă? Sanga. Net de car ne căi, mani. Bas că eu dumne zic pe legea hapas, va ram mai. Ce mă mac patru. Da, ta să gădi, vădi, vădi, gădi, vădi, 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 خوره کې خوره جان ګډه نه را چول کم پتا ما نه دی کې هغه رومنګ مخ پټ کو چا مانی نه یار سو کوم د لا والی د کنه ولا سو اے فې نت ته کار نه کوي مونږ دی او خولو بل کس وی قسم دې در نه پتلې